बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हाँ, देना मख्य मुंग चे कम देनो पा कंडक्शन सिस्टम खबर कड़े वा सर्कुलेटरी सिस्टम मुंग वेले नंबर चे कम दे मुंगा हार्ट साउंड होय चे हार्ट साउंड से दे और कम कम दे मुंग सर टिक छलो हार्ट साउंड मुंग सर प्रोड्यूस की गे द कम देना और मुंगा स्थित बांधे कम कम साउंड और कम साउंड मुंग तब स्थित बांधे न और की गीदा मुंग चे कम देनन बतोल डिटेल सरवाए हार्ट साउंड मुंग सर चे कम दे सलोर साउंड दे मुंग सर दे S1 आर फर्स्ट हार्ट साउंड मुंग सर देन दे मालिकली दिखे ना S1 आर फर्स्ट हार्ट साउंड S2 आर सेकंड हार्ट साउंड थर्ड हार्ट साउंड एंड फोर्थ हार्ट साउंड दा मुंग सर चे कम देनो काज इज द दिस इज कम सजना मुंग सर काज की मतलब साउंड मुंग सर प्रोड्यूस की सिंगा और मुंग सिंगा और ठीक शो दामा यू जस्ट हार्ट स्ट्रक्चर तो जोड़ कर दे दा LV both LV the RV the मतलब both ventricles the and both atrial the पति के मुंग सर सलो वाल्व थे यो मुंग सर mitral वाल्व दे यो मुंग सर ट्राइकास्पिड वाल्व दे और दो मुंग सर सेमिलुलर कम कम वाल्व दी पल्मोनिक थे एंड aortic वाल्व दल दमा लिखे दी ना काज टिक्शु फर्स्ट हार्ट साउंड एंड सेकंड हार्ट साउंड देखा जैसे क्लोजर ऑफ एट्रोवेंट्रिकुलर वाल्व एट्रोवेंट्रिकुलर कम वाल्व दी मुंग सरा ट्राइकास्पिड एंड बाइकास्पिड वाल्व या mitral वाल्व शिकन दे मुंग सरा एट्रोवेंट्रिकुलर वाल्व दे कल चे मुंग सरा दा क्लोज की कल चे दा ओपन की दा साउंड न प्रोड्यूस कई मुझे कल दा क्लोज की दा दस बंदीगी टिक्शु दे दौरान की कम दे दा साउंड मुंग सरा प्रोड्यूस कई आगे तम वायु S1 साउंड बल मुंग सरा दे सेकंड हार्ट साउंड ची कला मुंग सरा द क्लोजर ऑफ सेमिलुलर वाल्व कम दी पल्मोनिक एंड aortic वाल्व ची कला मुंग सरा क्लोज की नो ची कला दा मुंग सरा क्लोज की नो मुंग सरा से की एट्रिया के से की साउंड प्रोड्यूस की एट्रिया के मुंग सरा से दा एट्रिया के से की मुंग सरा ची दा क्लोज की साउंड न प्रोड्यूस की पर वेंट्रिकल के मुंग सरा डायस्टोल्यूशन एट्रिया के से की सिस्टोली ठीक शो हाँ नो मतलब दा शो चिकला मुंग सरा क्लोजर ऑफ एट्रोवेंट्रिकुलर द mitral valve and the aortic tricuspid valve चिकला मुंग सरा क्लोजर की नो दगा जे कि दा चिकम ने साउंड प्रोड्यूस का आगा साउंड तबुंग वायु S1 एंड फर्स्ट हार्ट साउंड कला मुंग सरा क्लोजर ऑफ सेमिलुलर वाल्व मतलब क्लोजर ऑफ aortic एंड pulmonic valve मुंग सरा की नो आगे तबुंग वायु सेकंड हार्ट साउंड एंड S2 ठीक शो हाँ एट ऑनेस्ट ऑफ वेंट्रिकल सिस्टोली कल चमुंग सरा क्लोजर पा एट्रोवेंट्रिकुलर वाल्व की मुंग सरा से की पा वेंट्रिकल की सभी सिस्टोली की ना वेंट्रिकल के मुंग सरा सिस्टोली की नालता के मुंग सरा सुशी एट्रोवेंट्रिकुलर वाल्व बनशी और सेमिलुलर वाल्व से शी ओपन शी मुंग सरा सिस्टोली उशी ब्लड से शी एजेक्ट की ठीक शो द आर विन ब्लड लॉस ची चलता the RV the blood artery pulmonic area बांधे artery and the LV the blood artery aortic बांधे ठीक शो नो दलता मुंग सरा दा दो वाल्व चिकन दी mitral and tricuspid दा मुंग सरा क्लोज अलता मुंग सरा पसकी पा वेंट्रिकल के सिस्टोल्यूशन हाँ पा सेकंड हार्ट साउंड के मुंग सरा से की पा सेकंड हार्ट साउंड के मुंग सरा चिकन देनो पा वेंट्रिकल के से की डायस्टोल्यूशन चिकला मुंग सरा वेंट्रिकल रिलैक्शन ठीक शो ventricle relaxation सेकंड हार्ट साउंड के मुंह से की वेंट्रिकल की डायस्टोली की मतलब वेंट्रिकल रिलैक्शन अच्छा वेंट्रिकल रिलैक्शन मुंह सरा कम वाला की क्लोज की सेमिलुलर वाल्व मुंह सरा क्लोज की करना वाले वेंट्रिकल रिलैक्शन हाल तक के बाद द एट्रिया नसरा से ब्लड वेंट्रिकल तरह सब ओपन की एट्रोवेंट्रिकुलर वाल्व ओपन शी और सेमिलुलर बंद शी तो दल पर ऐसे लेकर क्लोजर ऑफ सेमिलुलर वाल्व ठीक शो करना दल डायस्टोल्यूशन पर वेंट्रिकल के बारे में सरा वाल्व बंशी जे वाल्व बंशी दल मुंह सरा से सेकंड हार्ट साउंड प्रोड्यूस ठीक शो हां पिच या फ्रीक्वेंसी ठीक शो पिच मुंगा ज्यादा फ्रीक्वेंसी तवा ठीक शो the frequency singai sona bi no mungsara chekam ne the first heart sound chekam ne da mungsara the frequency low pitch bi to show sound the low the chekam ne the high lagawi the second heart sound mungsara high pitch bi high frequency bi
ٹھیک شو کنه راځو موږ سره ساوند موږ سره دا چې کوم دی S1 کې کم ساوند پروډوس کیږي لب لب د چې کوم دی لب دب ساوند دی کنه نو موږ سره S1 کې لب پروډوس کیږي او په S2 کې موږ سره څه کیږي دب نو لب دب موږ هغه وایو چې لب دب ساوند دی موږ سره ټیک شو کنه دا موږ سره لب چې کوم دی دا موږ سره S1 دی دا څه سره کیږي کلوزر اف اټروونټیکولر سره کیږي and S2 چې کوم دی موږ سره کلوزر اف سیمولر دی دا موږ سره دب ټیک شو د ډیوریشن چې کوم دی د S1 ډیوریشن کم دی او دا S2 ډیوریشن چې کوم دی دا S1 ډیوریشن لانګ دی لانګر دی دا S2 نه چې کوم دی هغه زیات ډیوریشن وي او د S2 چې کوم دی هغه شارټ ټیک شو هغه دغه د 1 په نسبت چې کوم دی هغه شارټ ټایم وي ټیک شو ډیوریشن یې بیسټ هارت اټ دا په کم ځای باندې موږ ته په سټیټوسکوپ باندې دا موږ اورو کنه نو په کم ځای به موږ ته چې کوم دی دا بیسټ اورېدی شي ټیک شو نو دا موږ سره چې S1 دی دا موږ په مایټرل اینډ ټرایکسپیډ ایریا زه ته پته ده چې سټیټوسکوپ په موږ په کم ایریا یو چې موږ سره مایټرل وال راشي یا ټرایکسپیډ وال ساوند موږ اورو نو د هغې د ایریا ته پته چې کم ځای به ته سټیټیک دی ټیک شو هغه راځو مخکې نو دا موږ سره چې کوم دی په مایټرل اینډ ټرایکسپیډ ایریا باندې موږ سره اورېدی شي او S2 چې کوم دی دا موږ سره ایوټیک اینډ پلمونیک ایریا باندې موږ سره بیسټ اورېدی شي ټیک شو ها ایریا موږ سره چې کوم دی د ایوټیک والو ایریا چې کوم دی دا ما دلته لیکلي دي دا په رایټ سایډ د سټرنم رایټ سایډ باندې به چې کوم دی په کوم ځای باندې بټوین سیکنډ اینډ ثرډ ریبس چې کوم دی کنه د دویم او د دریم ریبس ترمنځ چې کوم دی دغلته کې به دا رایټ سایډ باندې ستت کیږي دا د ایوټیک والو ایریا ده ٹھیک شو د پلمونیک وال ایریا چې کوم دی دا په لیفت سایډ باندې او په دغه سپیس باندې په ثرډ اینډ فورث چې کوم دی سیکنډ اینډ ثرډ ریبس باندې چې کوم دی دغلته کې په لیفت سایډ د سټرنم دغه ځای چې کوم دی تاسو سره تاسو ګورئ دا ما سره څه شی دی دا ما سره رائټ سایډ دی دا لیفت سایډ دلته نه موږ کوم دی موږ ریب څو په سیکنډ اینډ ثرډ ریبس باندې چې دلته موږ دا موږ سره ایوټیک ایریا ده موږ سره پلمونیک چې کوم دی موږ سره اپوزیټ د په لیفت سایډ باندې او په دغه سپیس باندې ټیک شو بیا موږ سره ټرایکاسپیډ بټوین فورث اینډ ففث ریبس همدایره بل لږ معمولي لاندې راشي او په هغه سپیس باندې په لیفت سایډ باندې دا موږ سره پلمونیک ایریا ده اینډ mitral valve area چې کوم دی هغه موږ سره بټوین 5th and 6th ریبس باندې چې کوم دی دغه هغه اټ د مډ کلیویکولر لاین دا مډ کلیویکولر دی کنه کلیویکلز دی د کلیویکل نه بالکل مډ لاندې براشي په 4th and 5th and 6th intercostal space په دې ځای کې بتاته چې کوم دی دا mitral valve area ده په ایریا باندې ورسېږي دا ستاسو چې کوم دی سلور والا والونه چې کوم دی د دې چې کوم ایریا ده نو هغه تاسو سما وکوله ورسېږي په دې کنه ٹھیک شو ها راځو اوس دی خواته ثرډ هارت ساوند ثرډ اینڈ فورث دا په ذهن کې کېدی چې دا موږ سره په سټیټوسکوپ باندې راځو موږ چې کوم دی نو ثرډ اینڈ فورث هارت ساوند ته ثرډ او فورث چې کوم دی دا موږ سره په سټیټوسکوپ باندې چې کوم دی دا موږ سره نه اورېدی کېږي ټیک شو خو دا ساوند شته ثرډ هارت ساوند موږ سره څه کېږي ډیو ټو وایبریشن اف cardiac valve the cardiac valve vibration سره چې کوم دی دا موږ سره پروډوس کیږي ټیک شو دا ډیو ټو وایبریشن اف cardiac valve کله چې دا cardiac valve چې کوم دی وایبریشن چې کوم کیږي دا هغه ساوند دی موږ ټیک شو د دې پروډوشن سے produced by rapid filling phase of ventricle diastole خامون سره چې کوم دی په diastole کې یو دی rapid filling phase دی یو بیا هغه چې کله وشي هغه نه پس ډایرکټ ایټریا بیا systole یو موږ وایو وال کولو شي خو ایټریا کې سیستولي نه سٹارټ شي ټیک شو هغه ته موږ وایو ریپټ فیلینګ فیز ventricle diastole شي وي نو هغه ډایرکټ بلډ راشي چې څونه بلډ بس په وال سره پروت ډایرکټ راشي ایټریا سیستولي نه شروع کړي خو چې کله بیا واپس مایټرل وال بنديږي کنه نو ایټریا ته پته چې ما سره خو بلډ شته دی او واپس کنټریکټ کی هغه داغه سیستولي وکړي چې سیستولي وکړي نو هغه بیا واپس بلډ راشي نیم هم داسې په ریپټ فیلینګ باندې راشي او نیم بیا سیستولي سره راشي ٹھیک شو کنه نو produced by rapid filling phase of ventricle diastole ٹھیک شو د ventricle diastole چې کله کېږي هغه کې کوم rapid filling دی هغه دوران کې دا موږ سره پروډوس کېږي دا ساوند خو دا موږ سره په سټیټوسکوپ نه اورېدل کېږي د دې چې کوم فریکوینسي ده هغه موږ سره لو پچ ده لو پچ فریکوینسي ده د دې ټیک شو ها
फोर्थ हार्ट साउंड چې کوم دی دا موږ سره په څه کوم ځای باندې کیږي دا ډیو ټو اټریل سیسټولي کله چې موږ سره اټریل سیسټولي کیږي نو دغه دوران کې چې کوم دی موږ سره سوشي دا ساوند پروډوس کیږي خو هغه ته موږ وایو ام لو پچ دی ٹھیک شو او دا په ذهن کې یاد ساتئ چې both are not heard and stethoscope دا چې کوم دی په stethoscope باندې تا نه اورېدل کیږي خاطی نه پس چې کوم دی کله دا خو نارمل هارت ساوند شو موږ سره چې کوم دی راځي مرمر ٹھیک شو هغه ته موږ وایو ایکسترا هارت ساوند یا ابنارمل هارت ساوند چې کوم دی هغه ته موږ وایو مرمر هغه کې بیا مختلف ټایپس دي مطلب یو د سیسټالیک مرمر دی یو ډایسټالیک مرمر دی سیسټالیک مرمر څنګه هغه مختلف چې کوم دی په هارت کې چې څه بیماریان راشي څه پیتالوژیکل چینجز په والف کې راشي ریګرجیټیشن راشي یا پښتو کې موږ وایو چې بزړه کې سورې دی وی اس ډي ای اس ډي وی هغه سره دا ساوند راځي یا چې کوم دی والوولر ډیزیز وی چې کوم دی په والوول سټینوسس راشي هغه سره چې کوم دی نو دا مختلف پیتالوژیکل ساوندز دی هغه ته موږ وایو مرمر هغه بیا موږ په سټیتوسکوپ باندې زموږ ډاکټرز چې کوم دی هغه بیا ډیټیکټ کوي هغه ته بدلوي چې دا اوس کم یو مرمر دی ټیک شو په دې باندې ورسېږئ څه کوېسچن په دې کې شته نو څه به خو ووایئ اوس ټیک شو تاسو چې کوم دی وختي تاسو ته ما خبره وکړه که نه چې دا والف ایریا چې کوم دی کم دی ټیک شو دا ډایګرام ما جوړ کړو ډایګرام خیر د ما ته دونه راځي نه خو ستاسو سمجھاولو دپاره مې چې کوم دی نو کوشش وکړو ټیک شو دا موږ سره چې کوم دی نو ریبس دي ټیک شو دا رائټ سایډ دی د سټرنم ٹھیک شو دا لیفٹ سائڈ دی په رائټ سائډ باندې موږ څه وخت ویلو چې سیکنډ اینڈ تھرډ ریبس چې کوم دی په رائټ سائډ باندې په هغه ځای باندې چې کله موږ سټیتوسکوپ کیږو نو دلته موږ سره راځي ایورټیک هارت ساوند موږ دلته چې کوم دی کوو بیا هم په لیفٹ سائډ باندې چې کوم دی په سیکنډ اینڈ تھرډ ریبس باندې چې کله موږ سټیتوسکوپ کیږو دلته موږ سره پلمونیک ایریا ٹھیک شو بیا د هغې نه پس چې موږ لاندې راشو خو په هغه لاین باندې په لیفټ سایډ باندې راشو تھرډ اینډ فورث انټرکاسټل سپیس چې کوم دی موږ دلته کې یا ریبس چې کوم دی دلته موږ سټیپ کیو دا موږ سره ټریکاسپیډ ایریا ده موږ سره بل چې کوم دی مایټرل والف ایریا ده نو هغه میډ کلیویکولر مطلب دا د کلیویکل میډ دی که نه دا بالکل ښکته به راشئ هلته چې کوم دی نو ففت اینډ سکس انټرکاسټل یا ریبس چې کوم دی انټرکاسټل سپیس یا ریبس په دې درمیان چې تاسو دلته کې سیټ کیدئ نو تاسو سره به مایټرل والف ساوند چې کوم دی سنویږي ټیک شو نو دا ستاسو چې کوم دا سټیتوسکوپ پوینټ دی یا چې کوم دا والف ایریاز دي په دې ځای باندې به تاسو چې کوم دی نو هارت ساوند ډیټیکټ کیږي ټیک شو